خاکریز ولسوالی کې فیکی مجلس جوړ شو د کندهار په خاکریز ولسوالی کې فیکی مجلس جوړ شو چې پکښې د کندهار د فیکی مجلسونو مسؤل مولوی محمد طاهر ابو راشد تر څنګ د کندهار استخباراتو ریاست د علماو مشر د خاکریز ولسوال او امنیه قمندان ګڼ شمېر دیني عالمانو د دغه ولسوالۍ د بېلابېلو برخو مسؤلینو او عامو خلکو ګډون کړی و. په یاده غونډه کې د فیکی مجلسونو پر جوړېدو او د دغه مجلسونو پرېکړې د ولس سره شریکولو باندې ټینګار وشو. دا د کندهار خاکریز ولسوالۍ عمومي مسجد جامع کې د دیني عالمانو لخوا د فیکی مجلسونو نوبتي غونډه ده چې پکښې ګڼ شمېر دیني عالمانو او مسؤلینو ویناوې وکړې. د کندهار د فیکی مجلسونو مسؤل مولوی محمد طاهر ابو راشد وویل د فیکی مجلسو همدا غونډې د ولس د ستونزو او یووالي غوره او منوره درس دی. نوموړي زیاته کړه هغه ټولنیز پردي او یا هم کورني مسایل چې خلک یې ولسوالۍ او یا هم بلې عمارتي ادارې ته نسي وړاندې کولی او غواړي چې پټ یې وساتي خو له ستونزې یې هم رانجوړي همدا یې د حل کولو غوره درس دی. ښاغلي ابو راشد زیاته کړه د امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله حکم دی چې همدا مجلسونه جوړ او د دیني عالمانو یووالی او همغږي جوړوي او هم د ولس ستونزې ورته حل کړي. په ټولو کې موږ الحمدلله د مجالسو پروسه روانه لرو او د مجالسو چې کوم اهداف دي چې هغه د امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله تعالی د مجالس په دغه بنیاد باندې بنا کړی دي چې لومړی د خپل مذهب مهذب خدمت وسي او د علماي کرامو ترمنځ اتحاد راسي، د ممبر څخه واحد ژغ پورته سي، د خپل ولس خدمت وسي او د ولس او د نظام په منځ کې رابطه سره راسي، د نظامی مسؤلینو سره همغږي وسي او د نظامی مسؤلینو ته نیکی مشورې ورکول سي، دا ټول راسته راوړنې موږ لرو الحمدلله. د فیکی مجلسونو په همدې غونډه کې د خاکریز ولسوالۍ د بېلابېلو ادارو مسؤلینو او دیني عالمانو هم ویناوې وکړې. هغوی په یاد مجلس کې د خپلې ادارې ترسره کړي فعالیتونه، ستونزې او غوښتنې د مجلس د مشرانو او ګډونوالو سره شریک کړل. د کندهار استخباراتو ریاست استازو بیا د خاکریز ولسوالۍ دیني عالمانو او ولس ته ډاډ ورکړ چې اسلامي امارت د افغانانو د هوساینې لپاره قایم سوی او مشران په پوره هوډ سره په خدمتونو بوخت دي. بل لور د خاکریز ولسوال حاجي طالب اکا خوشي وښوده چې خاکریز ولسوالۍ کې دیني عالمانو د داسې غونډو له ادرس څخه راغونډېږي چې له یو بل سره دیني مسایل شریکوي او تر څنګ یې د ولس د ټولنیزو او پردي ستونزو د حل لپاره کار کوي. نوموړي له خپل اړخه د یاد مجلس مشرانو او ټولو غړو ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړ. شکر گزاری کوم الحمدلله چې زموږ د قدر وړ میلمانه او مشران راغلي دي او زموږ د قدر وړ علمای کرام راغلي دي. څونه همکاري زموږ د ادارو د مشرانو په واسطه هغه زمینه موږ درته برابروو، مثلا همکاري به سره کوو، نو تاسو په هر کار کې موږ ته مشوره راکولی شئ. په ورته وخت کې یو شمېر دیني عالمانو د یاد مجلس ارزښت بیان کړ او دغه ډول مجلسونه یې د دیني عالمانو د یووالي معلوم ادرس او د ځورېدلي ولس د ستونزو د حل مرکز یاد کړ. دا د ده ذمهواري ده چې کوم د شیخ صاحب مبارک امر دی چې دا به تاسې کومه خبره یاندې تر هغه ولس پسې ورسوي، دا زموږ ټولو علماو دا پر ذمه باندې دی. همغږي راځي، د همغږي همدا ګټې دي چې ولس اعتماد په حکومت باندې کوي او حکومت چې خپل هغه کوم مرحله د شفقت او د رحم ده هغه پر د ولس باندې کوي. دغه زموږ ذمهواري ده چې باید زموږ علمای کرام چې خپلو مقتدیانو ته خپل مسؤلیت ادا کړو او بل چې د اسلامي امارت کوم مسؤلینو موږ ته خبره وکړله د هغو په اطاعت به موږ خپل مسؤلیت خپل مقتدیانو ته بیانو. کندهار کې د فیکی مجلسونو مسؤلین وایي دغه مجلسونه یې د کندهار ښار تر څنګ بېلابېلو ولسوالیو کې په نوبتي ډول ترسره کړي او هره میاشت کې به د ولسوالۍ په کچه هرې ولسوالۍ کې پراخ مجلس جوړوي. د مجلسونو ارزونه کوي، تاثیرات یې څاري او د راتلونکي لپاره پلانونه جوړوي.